Assalamu alaikum everyone. Today we will understand what parts of speech are. In the next lectures, I will explain each one step by step in a simple way. په lecture number 2 کې به نن موږ parts of speech په باره کې زده کوو. Parts of speech په باره کې به موږ څه زده کوو؟ Parts of speech په باره کې به موږ دا زده کوو چې parts of speech زده کول ولې ضروری دي. د دې په اهمیت باندې به خبره کوو او parts of speech definition به کوو سره د example به ورباندې ځان پښتو کې پیو. نو ټول ناول رسو د parts of speech په اهمیت باندې خبره کوو. کچېرې موږ parts of speech خو صحیح طریقې سره انډرسټینډ کو د انګلیش ګرامر به موږ ته 60% حصہ دا کلیر شي. نو اوس راځو parts of speech definition طرف ته. د parts of speech په انګلیش کې definition داسې دی: The classification of words is called parts of speech. یعنی د الفاظونو درجه بندي ته parts of speech ویلی شي. اوس په ډېر خلک په دې کې هم کنفیوزډ وي چې د کلاسیفیکیشن او درجه بندي څه ته ویلی شي. نو اوس یو اگزامپل سره ځانونه پیو. موږ سره په بورډ باندې یو اگزامپل دی چې په دې کې موږ سره ټوټل parts of speech موجود دي. نو دې کې به زه تاسو ته اوس ښیم چې درجه بندي او کلاسیفیکیشن څه ته ویلی شي. نو دا اگزامپل موږ سره څه داسې دی: The small boy quickly put a book on the table and he smiled happily. په دې اگزامپل کې موږ سره ټوټل parts of speech موجود دي. اوس په زه تاسو ته یو ښیم. نو دې کې موږ سره فرست دی او موږ سره انټرجیکشن دی. دا article, small adjective, boy noun, quickly adverb, foot verb, article, book noun, on preposition, the article, table noun, and conjunction he pronoun, smiled verb, happily adverb. نو دې ته ویلی شي کلاسیفیکیشن. نو موږ ډیفینیشن څنګه کړی و چې د کلاسیفیکیشن of words is called parts of speech. یعنی د الفاظونو درجه بندي ته parts of speech ویلی شي. نو د کلاسیفیکیشن موږ ته دا ښیي چې په یو سنټنس کې کوم یو ورډ نون دی، پرونون دی، ورب دی، ایډورب دی، لکه څنګه چې تاسو ته ما اگزامپل کې وښیلو. نو دا موږ سره نن لیکچر parts of speech په باره کې. زه امید کوم چې په دې باندې به تاسو پوه شوي یئ. Thank you so much for watching. See you in the next lecture. Allah Hafiz.